د لویو بخښونکي څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د افغانستان ملي ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تمه ده چې ټول به روغ او جوړ یاستئ او د روغتیا جامې به پر تن ولرئ. په هیواد کې د پراختیایي پروژو د تطبیق په دوام دلته په کندوز ولایت کې د سپینزر اماراتي شرکت د سوداګریزو ودانیو چارې هم په چټکۍ سره روانې دي چې نه یوازې د کندوز بلکې د ټول هیواد لپاره د دغو سوداګریزو ودانیو جوړېدل ستر ارزښت لري. دا چې د دغو سوداګریزو ودانیو چارې څومره مخته تللي دي، په دغه پروژه کې څومره کسانو ته د کار زمینه برابره شوې ده او همدا ډول د دغې پروژې ارزښت د کندوز او هیواد لپاره څه ده، د همدې خپرونې په اوږدو کې موږ له مسؤلینو او د دغې پروژې له انجینرانو سره پرې مرکې لرو. تمه ده تر پایه مو ملتیا وکړئ. راغونې مسؤلیت مو دی په غاړه، مونږ د ابادۍ ته پاتې ژمن یو سره واړه، کړو باندې په خپلو هلو ځلو باندې ښه ده، کړو باندې په خپلو هلو ځلو باندې ښه ده. زنده باد هېواده ګله، زنده باد هېواده، زنده باد هېواده ګله، زنده باد هېواده. ته د ملالیو کورې کړو به مونږ له تا ساتنه، ګدو دې په اوربل ګلونه خال دې د شمشاد پوزنه. ته د ملالیو کورې کړو به مونږ له تا ساتنه، ګدو دې په اوربل ګلونه خال دې د شمشاد پوزنه. ګدو دې په اوربل ګلونه خال دې د شمشاد پوزنه. غیږ کې دې مړ مشه ژوندی نوم د جهاد، غیږ کې دې مړ مشه. درنو لیدونکو بیا هم تاسو ته سلامونه او هرکلی وایم. د خپرونې په پیل کې د دغې پروژې د قراردادي شرکت مسؤل مو تر خوا ولاړ ده او د دغې پروژې د کار د کیفیت په اړه به ورسره وغږېږو. همدا ډول دا چې په دغه پروژه کې دوی څومره کسانو ته د کار زمینه برابره کړې ده، دا و دې ته ورته پوښتنې به له انجینر صاحب څخه وکړو. انجینر صاحب په لومړیو کې که ځان راته په مکمل ډول رامعرفي کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. نقیب الله مانګل یم، د خوست ولایت اوسیدونکی یم او د ګلاکسي شرکت خاص نماینده یم او بالخصوص موږ شپږ کمپنۍ دي چې هم تجارتي کمپنۍ لرو، هم لوجستیکي کمپنۍ لرو، هم سرکسازي کمپنۍ لرو او هم ساختماني کمپنۍ لرو چې په دې کې موږ الحمدلله ښه تجربه لرو او زه د دې شپږو کمپنیو عمومي منیجر هم یم او انجینر هم پاتې شوی. دغه پروژه چې اوس مهال کارونه روان دي، دا راته ووایئ چې دا څومره لګښت تاسو قرارداد نیولی ده او د څو کالو لپاره نیولی؟ دغه پروژه خو اول کې خو وایم چې دغه مشارکتي پروژې چې دي عموما ټولو خلکو ته یې نفع رسیږي، هم دولت ته نفع رسیږي، هم ملت ته نفع رسیږي. نو دغه پروژه موږ داسې مشارکتي شکل باندې د سپینزر اماراتي شرکت نه په قرارداد د 14 کالو نیولې ده چې په دوه کالو کې به دا موږ انشاءالله تکمیلیږي دا پروژه په ټولو معیارونو برابره په نړیوال سټانډرډ باندې چې دلته موږ ډېر لوړ معیارونه په دې کې نیولي دي په هر بخش کې. انشاءالله په 2 کالو کې به دا تکمیلیږي او 14 کاله به او موږ د وطنوالو ته بیرته دغه تجارتي مرکزونه چې دي 6 دانې دا ټول انشاءالله موږ دوی ته خدمات یې عرضه کوو. دغه ودانۍ چې تاسو یې جوړوئ په دې پروژه کې څو ودانۍ شاملې دي او دغه ودانۍ به په څو پوړو کې جوړیږي؟ دغه پروژه کې ټوټل یو موږ د موبایل فروشۍ مارکیټ لرو 15 منزله او یو د صرافۍ مارکیټ لرو چې 9 منزله کېږي او ډبل تکوی لري او یو د زرګرۍ مارکیټ لرو، یو د سمسارۍ مارکیټ لرو، یو په اخره خوا کې ورسره یو غټ مارکیټ بل لرو چې همغه به تقریبا نیمایي به چینی فروشي شي او نیمایي چې دی د الکتریک سامان بشي، د برق سامانالات بشي. نو دغه پروژه انشاءالله په 2 کالو کې مونږ قرارداد 2 کلن دی چې باید تکمیل کړو خو اما زمونږ ورک پلان کاري پلان چې دې پروژې ته نیولی دی انشاءالله مونږ کوشش کوو
چې دې نه په کمه موده کې دا تکمیل کړو. په دغه پروژه کې چې کوم کارونه روان دي د کار د کیفیت په اړه باندې راته ووایه. په تېرو 2 لسیزو کې په کندوز او هیواد کې ډېرې پروژې پلي سولې خو ټولو هغه کیفیت نه درلوده چې باید ولري او پروژه د وخت په تېرېدو سره خرابې شولې یا هغه خپل حیثیت له لاسه ورکړه. څومره اطمینان ورکوئ کندوزیانو ته ټولو هیوادوالو ته دغې پروژې د کیفیت په اړه باندې؟ د دې پروژې په اړه خو خوشبختانه زه دومره ووایم د کندوز خلکو ته بلکې د ټول افغانستان خلکو ته زه په پوره ډاډ سره اطمینان ورکوم چې د دغه پروژې ډیزاین چې مونږ کړی دی دغه ډیزاین تقریبا د 100 کالو نه پورته دی، یعنې 100 کالو نه پورته دی، کم نه دی او کوم ستاندرد انجینري ستاندرد معیار د انجینرۍ نورم په نړیواله سطحه چې اوس په نړۍ کې مروج دی په همغه سیستم سره موږ دا کار کوو چې په دې کې ډېر اضافه شیان موږ نیول دي. انشاءالله چې دغه زموږ د پروژه کله تکمیل شي بیا د هیوادوالو ته بیا خصوصا د کندوز خلکو ته دا انشاءالله په ثبوت رسیږي چې دغه خصوصي شرکت چې دلته د مشارکتي پروژه پلي کړه نو دوی به انشاءالله زموږ د کار نه د کیفیت د نګاه نه د ټول د هر څه د نګاه نه موږ ته دوی ته پوره ډاډ ورکوو چې په معیاري ډول دغه ودانۍ جوړیږي چې په دې کې ډېر یعنی ستاندرد نورمونه نیول شوي دي. په دې کې موږ لفټونه دي، برقي زینې دي، مثال اطفایي سیستم پکې لرو، سردکن و ګرم کن سیستمونه پکې لرو او پوره مثال دغه دلته د مارکیټ کې چې څومره خلک خپله سرمایه بندوي، دوکانداري کوي، خپل کاروبار کوي، تجارت کوي، د دوی سیفټي حتی موږ ډېره جدي په نظر کې نیولې ده، یعنی په نړیوال معیار باندې موږ دوی سیفټي په نظر کې نیولې ده. د خپل شرکت په اړه راته ووایي. له تېرو 4 کلونو را په دې خوا په هیواد کې په ځانګړې توګه کندوز کې پراختیایي پروژې ډېرې تطبیق کېږي او لا هم دا پروسه روانه ده. دغه پروژو په تطبیق سره د تاسو کارونه څومره ښه سوي دي؟ هغه شرکتونه چې په دغه برخه کې کار کوي څومره خوښ یاستئ له دغه روان ده بهیر څخه؟ خوشبختانه اول خو زه دا ووایم چې الحمدلله بیا هم الحمدلله چې په دې وطن کې یو صلح، یو آرامي راغله، یو امنیت راغلو، اسلامي نظام راغلو. د اسلامي امارت نه موږ خصوصي سکتور الحمدلله ډېر خوشحاله یو. د اوس برحاله موږ بغیر د کندوز نه په کندوز کې موږ یو پروژه لرو، دا غټه پروژه ده، تقریبا څه کم 1.2 میلیارده پروژه کېږي دا ټوله زموږ. بغیر د دې نه موږ په کابل کې پروژې لرو، په همدغه امارت په دولت کې او په کندهار کې لرو، همداسې په مازار کې لرو. یعنی فعل حال په اوسني نظام کې موږ تقریبا 18 پروژې لرو چې پوره په اطمینان سره موږ د خپل پروژې مخ ته وړو کوو. ډېره مننه کوم. د کار په اړه راته وایي دلته تاسو دا پروژه کارونه شروع سوي دي، ابتدایي کارونه یې څومره مخته تللي دي او دا راته وایي چې څومره کسان دلته په کار بوخت دي؟ اوله کې خو وایم چې الحمدلله زموږ د کمپنیو د زموږ 6 کمپنۍ چې دي زموږ پالیسي د کمپنۍ همدغه ده چې موږ خلکو ته کار پیدا کوو، ولې نه ځان ته هم ګټه کوو، خو اصلي مرام هدف زموږ دغه دی چې خلکو ته کار پیدا کوو. بالخصوص په دې پروژه کې تقریبا د 1000 خوشه موږ سره پرسونل خلک رنگ خلک مصروف دي چې قلبکاران دي، مزدورکاران دي، پلسترکاران دي، سیخباندان دي، کنه کانکریټ کاران دي مثال. یعنی تر 1000 شاوخوا پورې موږ دلته خلکو ته د کار زمینه برابره کړې ده او موږ کوشش کوو چې په همدې کندوز ولایت کې نور هم خلکو ته دې نه زیاته د کار زمینه برابره کړو او بالخصوص په ټول افغانستان کې د 13 پروژې چې موږ لرو تقریبا 4.5 زره خلکو ته نفرو ته موږ د کار زمینه برابره کړې ده او زموږ پالیسي د شرکت همدغه ده چې موږ خلکو ته کار پیدا کړو او خلک موږ سره کار وکړي پوره اطمینان سره. زندباد هیواد ګلا زندباد هیواد، زندباد هیواد ګلا زندباد هیواد. ستا د رغونې مسؤلیت مو دی په غاړه، مونږ د آبادۍ ته پاتې ژمن یو سره واړه. کړو باندې په خپلو هلو ځلو باندې ښه ده، کړو باندې په خپلو هلو ځلو باندې ښه ده. لیدونکو د خپرونې په دې برخه کې د همدغې پروژې عمومي مسؤل چې دلته لویه پانګونه کړې ده تر خوا مو ولاړ ده، له ده سره غږېږو ده چې د دغې پانګونې نه موخه څه ده
او د دغه ودانیو جوړول به کندوز کې لا سوداګري څومره پراخه او ښه کړي. د همدې موضوعاتو په اړه باندې سر مرکز الرئیس صاحب په لومړیو کې ځان لیدونکو ته معرفي کړي. زما نوم اجي خان خیرخوا دی، رئیس د اتحادیې د زرګرانو یم او مسؤل د دې پروژې د کلکسیستون د شرکت د پروژې مسؤل یم دلته اوسېږم. ډېره مننه کوم رئیس صاحب، که مخامخ کیمرې ته وګورئ او دا راته ووایئ چې دلته مو پانګونه کړې ده، موخه او هدف هم د دغه پانګونې نه څه ده، څه انګېزه وشوله، څه دلیل و چې تاسو راغلی دلته په کندوز کې هم دا پانګونه کړې؟ زموږ خو ډېر مشکلاتونه په دې ښار کې وو، ځکه چې موږ کوم مارکیټ کې دکانداري کوو یا د کوم تجارت کوو ډېر وړوکی وو او وم غوښتل چې راشو دلته او فراخه مارکیټونه جوړ کړو، پانګونه وکړو په دې ځای کې، نو دا زموږ هموطنان ټول راشي دلته موږ سره په ګډه باندې دکانداري وکړي او کاروبار وکړي. د دې لپاره چې بهر کې کوم پانګوال دی، افغان پانګوال، د هغو د لا هڅونې په برخه کې دا ډول پروژو تطبیق څومره مهمه ده تر څو هغوی راسي په کور دننه باندې پانګونه وکړي، په دې برخه کې ارزښت تاسو څومره بولئ؟ زموږ د ټولو تجارانو، ملي تجارانو نه چې په خارج کې اوسېږي دغه درخواست غوښتنه ده چې راشي خپل وطن ته سرمایه ګذاري وکړي، لکه په مثل د زموږ غوندې او د وطندارانو ته زمینه د کار مساعده کړي او د اوسېدلو او د کاروبار مارکیټونه ورته جوړ کړي، نو په دې کې به ډېره اسانتیا راشي. زموږ ښار ډېر ستونزمن او ډېرې مشکلاتونه پکې وو، ګڼه ګوڼه په ښار کې ډېره زیاته وه او موږ نشو کولی چې هلته خپل کاروبار مخکې بوځو، ساحه هم ډېره وړه وه، د موټرونو رشم زیات و، د خلکو رشم زیات و، نو وم غوښتل چې دلته پانګونه وکړو په دې ځای کې او کار ته رش ورکړو. نو دلته دا کډوال چې د خارج نه روان دي ورځ په ورځ باندې ګڼه ګوڼه په ښار کې زیاتېږي او د کار زمینه نه مساعدېږي په دې ځای کې، نو دا موږ غوښتل چې موږ هلته پانګونه وکړو، سرمایه ګذاري وکړو هموطندارانو ته، نو هم به پکې زموږ سهولتونه زیات شي، هم پکې د خلکو سهولتونه زیات شي. ډېره مننه کوم رئیس صاحب، تاسو د دې پروژې عمومي مسؤل هم یاست او په څنګ کې پانګوال هم یاستئ. اسلامي امارات له بیا واکمنۍ را په دې خوا په کندوز کې پانګوال د څومره کاري فرصتونه برابر شوي دي، پانګونې د لا پرمختګ په برخه کې هم دا ډول هغه شرکتونه چې پروژې په قرارداد نیسي د هغو کارونه څومره ښه شوي دي؟ موږ خو به د امارت اسلامي چې کله فتح کړی دی افغانستان، نو الحمدلله سرمایه ګذاري ډېره زیاته شوې ده. هر سړی غواړي چې موږ سرمایه ګذاري وکړو. په تېر حکومت کې چا سرمایه ګذاري نشوه کولی، نو الحمدلله په امارت کې هر سړی کوشش کوي چې سرمایه ګذاري وکړي او پانګونه کړي په خپل ولایتونو کې او په خپل ځایونو کې. زندباد هیواد ګلا زندباد هیواد ستا درغونې مسؤلیت مدې په غاړه مونږ دې آبادۍ ته پاتې ژمن یو سره واړه کړو باندې په خپلو هلو ځلو باندې ښه ده کړو باندې په خپلو هلو ځلو باندې ښه ده زندباد هیواد ګلا زندباد هیواد زندباد. لیدونکو بیا هم ستړي مه شئ، هرکلی درته وایم د خپرونې په دې برخه کې د دغې پروژې له انجینرانو او هغو کسانو ته چې په دغه پروژه کې د کار زمینه ورته برابره شوې مرکې لرو. در آغاز انجینر صاحب اگر برای ما خود معرفی بکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالرافع حیدری هستم، مسئول پروژه مارکت تجارتی کندوز. تشکر. خودتان اینجا برتان زمینی کار مساعد شده، مسئول این پروژه هم هستین، از بخش تکنیکیش نظارت میکنین، بررسی میکنین. چقدر خوش هستی که در همچین یک پروژه ملی که ارزش اقتصادی و تجارتی خیلی زیادی دارد شما کار میکنین در کشور؟ بله، واقعا جای افتخار است از که شرکت اماراتی اسپینزر قسمی که در دیگر بخش‌ها تولیدات مصروف بدن در زمینه ساخت و ساز هم توجه کردن و زمینه از این مساعد ساختن که تجارای کشور ما از اینکه پول به خارج ببرن به داخل افغانستان سرمایه گذاری بکنن که سرمایه گذاری از یا باعث از این میشه که وطن ما ترقی بکنه، مردم ما از بیکاری به طرف کار صاحب کار شود و اکثر فامیلا و کسایی که بیکار هستن نیاز به کار دارن و نیاز به خرج و مصارف دارن. زمینه از این مساعد شده که اونا بتونن اینجا کار بکنن تا مشکلات اقتصادی خود حل بسازن و ما از امارات اسلامی افغانستان هم تشکر میکنیم تو یک زمینه را مساعد ساختن. از شرکت اماراتی اسپینزر هم تشکر میکنیم که اینا در فکر ملت افغانستان در فکر وطن هستند و این زمینه را مساعد میسازن که تجارای ما تشویق شوند، نزدیک سرمایه را به خارج از کشور میبرند بیارن در کشور سرمایه گذاری بکنند و از تجارایی که در این زمینه دلسوزی کردن و سرمایه خود در کشور
سرمایه گذاری کردن. از ما بسیار خوش هستیم، اظهار سپاس تشکری میکنیم و همچنان از شرکت اماراتی اسپینزر که زمینه را مساعد ساختن و زمینه را در خدمت از اونا قرار دادن تا ای که سطح بیکاری در کشور ما پایین بیاید و مردم ما به یک زندگی مرفه برسند. خیر باشین. شما که از لحاظ تکنیکی یا انجینری پروژه را نظارت میکنین و در می بخشش کار میکنین، چقدر اطمینان میدین از لحاظ تکنیکیش، از لحاظ کیفیت تکنیکی این پروژه به مردم کندوز، به مردم کشور، از لحاظ اطمینانتان چی از در رابطه؟ قسمی که اکثرت دوستان با این جریان آگاهی دارن، اول یک پروژه ساخته میشه بررسی صحوی صورت میگیره، بعد از او دیزاین میشه و دیزاین از این تیمی که مربوط دیزاینر است دیزاین میکنه، بعد از او بخش آخری تطبیق دیزاین و نظارت از دسته‌ها که ما فعلا انجام میدیم. دیزاین از این واقعا سر دیزایناش بسیار توجه شده، بسیار زحمت کشیده شده. تیم دیزاینر که دیگه زحمت کشیدند از اونا هم تشکر میکنیم و ما فعلا مطابق اون دیزاین میخوایم پلان موجوده که طرح شده و این قبول شده از طرف تمام ارگانا ما در ساعت تطبیق بکنیم و برای هموطنان خودی اطمینان میتیم که انشالله در دیزاین از نگاه مستحکمیت و از نگاه استفاده هیچ کدام مشکل وجود نداره و به سطح بسیار کیفیت بالا دیزاین شده و انشالله ما تا آخری کوشش خود میکنیم که با کیفیت عالی، با سرعت بهتر و خوبتر این پروژه را به پای اختتام برسانیم. منم رحیم الله ده. دلته ته په دې پروژه کې کار کوي، د ورځې څو روپۍ درکوي، څومره خوشحاله یې په هېواد کې د کار زمینه درته برابره شوې؟ وروره دلته ماته د ورځې 3,500 روپۍ راکوي، 2 وخته ډوډۍ راکوي او ماشاءالله ډېر خوشحاله یم او 2 کاله کېږي مهاجر راغلی یم. هلته مو 1000 روپۍ د ورځې ګټلې 200 روپۍ کېدلې، دلته 3,500 ګټو قریبا 2000 روپۍ کېږي. ډېر خوشحاله استو، خپل وطن هم جوړېږي، شکر ده، دا مارکیټونه جوړېږي، تیلا فروشي جوړېږي، خوشحاله استو. آینده زموږ نسلو ته ډېر د یو ګټې یو د هغه مارکیټونه جوړېږي چې موږ ته فایده یې ډېره او دلته ننځې موږ ته ښار جوړېږي او دغه د لګیا شکر ده ټول کسان لګیا دي، دغه د په کار برابر دی. افغانستان کې کار نشته، خلک بار روان دي کارو ته، خپل وطن کې شکر دغه د کار روان ده. تاسو ویل چې تاسو مهاجر وئ په پاکستان کې او اوس دلته راغلي یاستئ، په هېواد کې درته د کار زمینه برابره شوې ده. دا چې هېواد ته خدمت کوئ څومره لذت لري، څومره تاسو له دغې برخې نه خوښ یاستئ چې حکومت اسلامي امارت تاسو ته په کور دننه دلته کاري زمینه برابره کړې ده او پروژې تطبیق کوي؟ ډېر خوشحاله یو، د امارت نه ډېر خوشحاله یو په دې چې خپل وطن د سر جګې ګرځو، آزاده ګرځو. پردې وطن کې به وروره موږ په ډاره په ترس ګرځېدلو او شکر دی خپل وطن کې آزاده ګرځو. ماشاءالله کار هم څه د شپې 12 بجې م کور ته لاړ شم، لاره کې نه غر څه نه څه شی شته. کابل ته تللی وم، خلکو پیسو په لاسو کې داسې نیولې وې، وروره هېڅ شی نشته، نه غل شته ده وروره، نه وروره زنا شته، نه وروره فحاشي شته ده. ماشاءالله ډېر ښه قانون ده، ډېر ښه اسلامي امارت، ډېر ښه چلن کوي. څوک نه چا سره جنګ کولی شي نه هغه کولی شي، وروره هېڅ شی نشته ده، امن ده وروره. ما از رحمان هستم، خوشحال هستیم، همه کارا مجاهده با خوشحال هستیم. شکر الحمدلله همینجا شرکت ها شروع شده، الحمدلله او سونیسون هر طرف شرکت ها خیلی خوب است و مجاهده خیلی خوش است. یک لقمه نان همینجا گیرمان میاد، کشور مردم نمیریم. ایران ماشاءالله سعی کنه ایران میکشه، کشور چقدر ماجرا میکشه. همین افغانستان کار باشه با ایران رفته چی میکنیم؟ همینجا الحمدلله کار است و مجاهده خوشحال هستیم. همینجا کارا را شروع کرده، هر جا شرکت ها شروع شده. من خیلی خوشم، من گلکارم، من نزدیک 20 سال میشه گلکاری میکنم، کارم با ایران کسب پدری هم هست. من ایران کار میکردیم، من ایران آمدیم، من افغانستان من کار میکنم 15 سال میشه من همین جا کار میکنم. الحمدلله خوب هستیم، کار ما شکر خوب است. همین کارام غریبا هم کار میکنن، تو لقمه نان میبره خانه میخوره، همین غریبا هم خوب است. و دیگه شکر الحمدلله من خوش هستیم با کارهای ما، با مجاهده من خیلی خوش هستیم. مونږ دی آباد ته پتیشمن یو سره واړه کړو باندې پخپلو هلو ځلو باندې خاده کړو باندې پخپلو هلو ځلو باندې خاده زنده باد هیواد ګلا زنده باد هیواد زنده باد هیواد ګلا زنده باد هیواد. کندوز
ولایت او په کندوز ښار کې تر اوسه ښاري ماسټر پلان چې دی دا تطبیق شوی نه دی. د هغې وجې نه اصناف په ښار کې ډېر تیت و پرک دي، نامنظم دي او ښکاریانو ته یې ستونزه جوړه کړې. د دغې ستونزې په درک سره سپین زر امارتي شرکت وپیله چې دغه ستونزې حل لپاره چون اکثریت ملکیتونه په مرکزي ښار کې چې د سپین زر امارتي شرکت په اختیار کې دي، دغه ستونزې هواري لپاره یې د خپل مازاد ځمکې اعلان ته ورکړې. بیا د هغې د کلاسیستون شرکت سره دوی په توافق ورسېدل چې دا خپل یو سهولت ښاریانو ته ایجادوي چې مارکیټونه او اصناف په یوه نقطه کې اوسي. هر صنف مارکیټ بیل بیل معلوم وي. تر اوسه پورې موږ د صرافۍ یو معیاري مارکیټ نه درلودو په کندوز کې. نو سپین زر امارتي شرکت د کلاسیستون شرکت سره په مشترک ډول باندې په 9 منزلو کې د صرافۍ مارکیټ آبادوي چې انشاءالله الرحمن هغه به نه تنها د کندوز ولایت بلکې تقریبا د زونه هغه د لویو صرافانو هغه غوښتنه چې دغه به انشاءالله تکافو کړي. او پخوا کې زرګري صنف چې ډېر یو مهم صنف دی، امنیتي اړخ هم ډېر یو مهم ارزښت لري او په لویه کې یو فرهنګي میراث هم دی. دا هم په کندوز کې ډېر په نامنظم شکل باندې پراکنده شکل باندې دوکانونه جوړ سوي وو، داسې یو معیاري او منظمه ودانۍ نه درلودله. دې لپاره هم په 15 منزلو کې ودانۍ په نظر کې نیول سوې ده. الحمدلله دغه ستونزه هم د ښاریانو تجارانو چې ډېره غوښه ستونزه او عمده غوښتنه دې وه، دا الحمدلله فعلا لپاره حل سوې ده او موږ کولی سو موجوده تقاضا د ښار چې تجار د البته صرافي او زرګري دا تکافو وکړو. همدا ډول سمساري او موبایل فروشي دا دوه صنفونه او هکذا الکترونیکي وسایل چې دا په ښار کې ډېر نامنظم ډول باندې وو او ښاریان ډېر زیات ستونزو سره مخ وو. یو منظمه راستۍ نه معلوم، منظم کار نه معلوم. سپین زر امارتي شرکت دغه پروژه هم کلاسیستون شرکت ته په قرارداد ورکړله او دغه درې صنفونو ته به انشاءالله معیاري مارکیټونه جوړېږي او دغه چې د ښاریانو او تجارانو مشترکه تقاضا او حقیقت کې یو ستونزه وه، هغه به انشاءالله هواره سي او دا غوښتنه به د هغې تکافو سي. بلکل اول به عمل منفیه پروژو ته اشاره وکړم. کوم کارونه چې سپین زر امارتي شرکت کړي تاسو یې چاره انشاءالله ولیدلې، تصویر هم شاید واخلئ. 1.5 کیلومتر سړک 40 متره په اساسي او معیاري ډول باندې د سپین زر امارتي شرکت له بودیجې لګا ته پخېږي چې ولید چوک نه شروع د چاردرې تر سړک پورې. پخوا کې 1 کیلومتر سړک د 19 سریبه تفریح پارک سره چې تر اوسه کندوز ولایت داسې تفریح پارک نه درلود. د جوړښت چارې عمل روانې دي چې دغه د پامیر نایلامو شرکت کوم پروژه چې ده البته که په لنډیز کې هم قهوهخانې سړک دغه هم د ځای نه پیل کېږي او بالاخره کرکټ بورډ ریاست او د سپین زر امارتي شرکت د نوي تاسیس شوي موټر فروشي مارکیټ د مخې نه تېرېږي او دا وصل کېږي د چاردرې عمومي سړک سره. دا هم 1 کیلومتر سړک د دغه هم چارې د پخېدو په حال کې دي. دغه سړک تاسو وینئ هغه هم د پخېدو حال کې دی. البته د چاردرې سړک د پخوالي مقدماتي او پیلیزې سروېګانې شروع دي او د ولید چوک نه تر چاردرې سړک پورې کوم چې عمومي 40 متره سړک دی د خو تاسو عمل خپله چارې وینئ چې د جوړښت په حال کې دی او هکذا راتلونکي ډېر نږدې راتلونکي 2 پلانونه دي چې انشاءالله د 1.5 هفتې په لړ کې به دغه خیر سره افتتاح کوو. بیا دا دومره ستره پروژه ده چې انشاءالله الرحمن دا به د 15.5 میلیارد افغانۍ قدر پروژه اوسي او دا به د کندوز ښار البته هغه د آبادي انقلاب راولي او انشاءالله الرحمن دا به د یو نوي ښار پاڼه انشاءالله الرحمن دا پروژه راواړي. موږ به په کندوز کې یو معیاري پرمختللی منظم او د هر اړخه د ښاریانو د غوښتنو تکافو کوونکی یو انټرنیشنل مارکیټ ولرو. هغه به چې د سیمې په سطحه باندې داسې یو مارکیټ وي نو تاسو خپل اندازه ولګوئ چې په یو مارکیټ 15.5 میلیارد افغانۍ مصرفېږي. خامخا هغه د سیمې په کچه باندې یو بېنظیر مارکیټ دی او انشاءالله الرحمن هغه به په 3 تجربه ځمکه کې د کندوز د آبادۍ هغه د کلونو یا د کوم د لسیزو پاتې ارمان چې دغه انشاءالله الرحمن مسؤلیت مو دی په غاړه مونږ دی آبادۍ ته پاتې ژمن یو سره واړه کړو باندې په خپلو هلو ځلو باندې ښه ده کړو باندې په خپلو هلو ځلو باندې ښه ده زنده باد هېواد ګله زنده باد هېواد زنده باد هېواد ګله زنده باد هېواد دلته جمهوریت نشته دی دلته دی واکمن امارت
ژوند د ورور ولی تیرو دی مروح او تن امارات د کندوز سپین زر اماراتي شرکت چې تیر 20 کاله یې ټولې برخې غیر فعاله وي او د تولید هیڅ څرک پکې نه لیدل کېده خو له هغې ورځې را په دې خوا چې اسلامي امارات بیا ځلې په ټول هیواد واکمن شوی ورسره د دغه شرکت نه یوازې تولیدي برخې فعالې شوي بلکې د یاد شرکت په ځمکو باندې د سوداګریزو او استوګنیزو ودانیو د جوړېدو چارې هم پیل شوې دي لیدونکو دا چې د خپرونې وخت مو پای ته رسېدلی ده دا وه د دې اونۍ زما هیواد خپرونه چې موږ له کندوز ولایت څخه تاسو ته وړاندې کړه تر بیا بلې خپرونه چې ستاسو په چوپړ کې حاضرېږو تاسو په پاک رب سپارو هر چیرته چې یاستئ ښاد آباد او بریالي اوسئ